نادرخان په ملي اردو سرحدي پولیسو کې شاوخوا شپږ کاله دنده ترسره کړې. خو د احتیاط له کبله یې نه یوازې خپله دنده له لاسه ورکړې، بلکې کورنۍ ژوند یې هم له سختو کړاوونو سره مخ شوی. پلار یې د کورنۍ لپاره ښار کې کراچۍ چلوي، خو دی ټوله ورځ لګیا وي کباړ راټولوي، خرڅوي یې او بیا ورباندې نشه یي توکي اخلي. دی وایي چې نشه یې ژوند ورتباه کړی. ژوند پر خطا به کوي، ځکه چې یو خو پیسې ته ونده، یو سیرات ته ونده، یو د پندل په غنې ډېره بعد هغه غزه چوي چې توته خو خونه زړه خوري چې مثلا دا دا مال کې خپله کور ویلې نه کوي، خو میت به نه ډېره غزه چوي. نادرخان آشنا تلویزیون ته وویل چې د عسکرۍ پر مهال یې اقتصادي مشکلاتونه د پام غلطولو لپاره نشې ته مخه کړه، خو برعکس دې عملی کورنۍ هم په نصرګند برخلیک اخته کړې. زمان مې چې دی په دریم کې دی، یې په نه یې په څلورم کې دی، یې په دویم کې دی، او یې څلور پنځه میاشتې کې نشي شوی. نو پلور مې چې دی هغه ګاډۍ چلوي، زه خپله بس بس دا خبر دی. د ملي اردو دا معتاد پخوانی سرتیری له ټولو ځوانانو غوښتنه لري چې د دغو موادو له استعماله د ځان ژغورنې لپاره ځان ته سالم مصروفیت پیدا کړي. نو باید ځوانانو دا باید وکړي چې یوال مختاب وایي، چې مختاب نه شي هلی بیا د لوښې ښکلې وظیفې ته وظیفه ده وکړي، خپل په مل ته د پنځه روپۍ وګټي، آینده ژوند جوړ کړي، باید نشې ته مخه ونه کړي. عام باور دا دی چې احتیاط نه یوازې د اقتصادي مشکلاتو لامل ګرځي، بلکې جامعه هم له مختلف ډوله اجتماعي ستونزو سره مخ کوي. ابراهیم رحیمی، امریکا غږ، آشنا تلویزیون.